ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على النبي الأمي وعلى آله وصحبه الذين شيدوا قواعد الإسلام بالجهاد السيف. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تبارك وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. وقال تعالى في مقام آخر: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تبرك بالقرآن فإنه كلام الله وخرج منه. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم في معنى الحديث: الماهر في القرآن مع السفرة الكرام البررة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قول حق آج بھی تشبیہ زبانی اقبال. قول حق آج بھی تشبیہ زبانی اقبال. کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں. اٹھ ذرا دین محمد کا سپاہی بن جا. اٹھ ذرا دین محمد کا سپاہی بن جا. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. مسجد تو بنا لی شکر میں ایمان کی حرارت والوں نے. مسجد تو بنا لی شکر میں ایمان کی حرارت والوں نے. من اپنا پرانا پاکیزہ برسوں میں نمازی بن نہ سکا. اقبال بڑا اپدیشک ہے من باتوں میں موہ لیتا ہے. اقبال بڑا اپدیشک ہے من باتوں میں موہ لیتا ہے. گفتار کبادی بن تو گیا کردار کبادی بن نہ سکا. مجلس سے عالمان بدرشی کبھی لٹاؤ یا کان دسہرا. اور رحمان دہر عالم حلقہ بگوشم. رحمان دہر عالم حلقہ بگوشم. کا اعلیٰ ہے کا اوسط ہے کا ادنا. شوق سر درود شریف اللہ محترم حضرات علماء کرام، علماء ملزم اور دغه کلی او محلې سره تعلق لرونکو په دین باندې مایل او هم مسلک غیور مسلمانانو د الله تبارک وتعالى په عظیم دربار کې د زړه د اخلاص نه لاس په دعا یم چې الله تبارک وتعالى زمونږ او د تاسو دا حاضري د الله د کورونو نه په یو کور کې دا په خپل در عزت کې قبول او منظور فرمایي. امین. زوی دې څه او د دې په برکت باندې الله تبارک وتعالى زمونږ او د تاسو د ټول خاتمه په کامل ایمان باندې فرمایي. زه تمهیداتو کې نظم د توضیح او تمهید په ټول باندې تاسو قوونه سره نه غواړم او ډایرکټ خپل مقصد پر راځم. زمونږ د فقهاو یو مسله لیکلې ده او هغه مسله د حدیث رسول الله مبارک په بنیاد باندې ده چې قرآن ته بغیر او د لاس وړل ابجایز نه دي. نبی کریم علیہ السلام فرمایلی چې لا یمسه الا طاهرا، چې قرآن په نه مسکوي مگر پاک سړی به مسکوي. او د دې په تعریف کې موږ د قرآن آیت هم پیش کولی چې لا یمسه الا المطهرون. تعریف کې مرحب دا مستدل نه دا تعریف دی چې لا یمسه الا المطهرون، چې نه مسکوي د قرآن لرا
مگر پاکان خلق قیمت کوي د دې آیت په ذیل کې او د دې مسلې په ذیل کې فقهاء کرام یو بل مسله لیکي او هغه دا چې کله قرآن ته موږ تاسو یو وقایه ولرو کله قرآن ته موږ تاسو یو ګټه ورکړو دغه ګټه چې د دې قرآن سره لا نسبت نو د دې قرآن سره لا تعلق نو نو په دغه ګټه باندې او د اوچول هغه هم جایز دی دا لږ څه موږ شیطان وګایو شي یا تاسو ما ته توجه ها زه به نه خپل اواز وکړم دغه ګټه چې په دې باندې هغه او د اوچول هغه جایز دی لیکن کله د الله د کتاب سره نسبت او تعلق پیدا شو دا هغه نسبت او تعلق په بنیاد باندې فقهاو چې دا کته کلام ټول هغه جایز دي او دا کې کوم کپڑا چې موتا هغه د صفای د لپاره استعمالول هغه کپڑا چې د سوړی لپاره استعمالېدل هغه کپڑا چې هغه د میز د صفای د لپاره استعمالېدل هغه کپڑا چې هغه کور کې د میز او یا د ګوټانو د سپلو د صفا کولو د لپاره استعمالې دی شي لیکن دا کپڑا تا وینځل او تا قرآن ته د اغینه کمیس هغه جوړ کو نو بیا فقهاء کرام وایي چې دا کمیس تم بغیر او د صلات وړل هغه جایز نه دي عجیب خبره ده محترم ما طرف ته توجه چې هغه ګټه چې د هغې د قرآن سره تعلق نو نو پاغي او د سوچول جایز هغه کپڑا چې د هغې د قرآن سره تعلق نو پاغي او د سوچول هغه جایز د الله د کتاب سره د تعلق په بنیاد باندې کپڑا دومره اعلی او بالا مقام ته ورسېدا ګټه دومره اعلی او بالا مقام ته ورسېدا چې فقها وایي دغه کپړې ته چې د قرآن سره تعلق دی دغه ګټې او وقایې ته چې د قرآن سره تعلق دی دې ته اوس بي او د لاس وړل جایز نه دي نو زما مشرانو تاسو ما طرف ته توجه وکړئ تاسو خیال وکړئ چې هغه سینا چې په دې کې قرآن پروت دی هغه سینا چې په دې کې د قرآن تعلیمات پروت دي د حافظ او د قاری او د عالم په صورت کې تاسو څه ګمان دی د هغه سینې مبارک آیا د جهنم اور بدا مت کړی شي نیکی مت کوله نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي لو جعلت القرآن فی اهاب کچره دا قرآن دا په یو سرمنه کې کېښودل شي او بیا اور ته واچول شي نو دا اور هغه قرآن هغه سینا هغه نشي سوځولی هغه سرمن هغه نشي سوځولی د اکثر محدثین رائے هغه دا چې د دې سرمن نه د حافظ قرآن هغه سینا مراد ده الله جل جلاله دې زموږ استاد سینې هغه د قرآن د لپاره لوښي وګرځي د قرآن د لپاره دې چې هغه اناء او لوښي وګرځي الله تبارک وتعالى دې زموږ استاد سینې هغه کندرونه نه ګرځي مارا دی فضیل کی زما ذهن ته یو خبر رااله شاه عبد العزيز رحمت الله علیه یو لوی محدث تیر شوی دی او تاسو امام شاه ولی الله رحمت الله علیه نوم باوریدلی داغه مشر زوی دی د قرآن کم خدمت چې په هندستان پر صغیر پاک و هند کی دی قرآن کڑے دے دی خاندان کڑے دے کوئی مائی کلال ایسا دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہم نے اس طرح کی کوئی مثال بھی پیش کرنی ہے دا سوک مثال ہم نشی پیش کولے سنگا چی شاہ ولی اللہ او دا اگر خاندان دا قرآن خدمت کڑے دے ما چی دا قرآن اگر تاریخ پانی نظر واچولو شاہ ولی اللہ پا دولسم صدای دولسنی میں صدای پیری وچ آگا پیدا شو او دا قرآن د اسلام په تاریخ کې د ټولو نړۍ باندې ترجمه کوونکې فارسی ژبه کې هغه شاه ولی الله رحمت الله علیه سبحان الله او زموږ استاد قرآن د پوهې لپاره د ټولو نړۍ باندې ترجمه کوونکې اردو ژبه کې با محاوره ترجمه هغه د شاه ولی الله رحمت الله علیه زوی شاه عبد القادر رحمت الله علیه کړی ده او لفظي ترجمه چې د قرآن تخت لفظ ترجمه یې هغه د شاه ولی الله رحمت الله علیه زوی شرفی الدین کړی ده د قرآن د فارسی د ټولو اول تفسیر په دغه علاقه باندې چې هغه تفسیر داسې تفسیر دی چې شاه انور شاه کشمیری رحمت الله علیه دور پورې د قرآن 2.5 تفاسیر لیکل شوي لیکن شاه صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې د قرآن چام حق نه دی ادا کړی خو افسوس صد افسوس شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه وہ جلد کی تفسیر ملاویږي سوره بقره د صرف سوره بقره باندې وہ جلد کی تفسیر عزیزی ویکدا تفسیر سر تر رسیدلې وي د قرآن حق بادا شوی دی خاندان د قرآن خدمت کړی دی زما غرض او مقصد دا دی چې قرآن هغه سینې کې وي هغه اور نه سوځي
د دلی چاندی چوک دی یو پادری هغه دلی چاندی چوک ته راغلی دی مسلمانانو ته چیلنج ورکړي او هغه سره بایبل په لاس کې دی هغه انجیل ورسره په لاس کې دی د خپل زمانه بایبل ورسره په لاس کې دی ورته وایي راځئ زه به دا بایبل هغه چې دی نو اور ته واچوم تاسو قرآن هغه اور ته واچوئ چې کوم یو اوس وځېدو هغه به په ناحقه باندې چې کوم اونس وځېدو هغه به په حقه باندې اوس د دې پادري دا سوچو چې ما په دې باندې څه کیمیکل لګولې دي دا کیمیکل په بنیاد باندې به دا بایبل هغه نس وځي او قرآن به اوس وځي نو لهدا زه به ورشم او دا ټول به پړ شي نو هلته د شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه د دلی جامع مسجد د دوره حدیث یو طالب علم هغه هلته کې ولاړو په دو د خپل شیخ او مرشد حضرت شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه پسې لاړ ورته یې چې دلی چاندي چوک ته یو پادري راغلی دی تمام مسلمانان چیلنج کوي او ورته وایي چې راځئ چې دا قرآن او بایبل اور ته واچو چې کوم یو اوس وځي هغه نه حق وي چې کوم اونس وځي هغه حق وي شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه ورته وایي بیٹا تو جا میں تیرے پیچھے پیچھے آ رہا ہوں هغه لږ راغی او ورته یې لږ صبر وکړه زما استاد تشریف راوړي شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه ځان سره قرآن راخیستی دی سینې سره یې لګولی دی چې کله هغه مجلس ته راغی وی او پادری تو کیا کہتا ہے پادری ته څه وی او ورته وایي زما دا چیلنج دی شاه عبدالعزیز رحمت الله علیه الله تعالی دې په قبر باندې کروڑ رحمتونه نازل کی اور تو پادری یہ کیا چیلنج ہے کہ میں قرآن کو ڈالوں گا تو انجیل کو ڈالے گا نہیں ایسے نہیں کریں گے تو اپنے انجیل کو سینے سے لگا میں اپنے قرآن کو سینے سے لگاتا ہوں تو بھی آگ میں داخل ہوگا میں بھی آگ میں داخل ہوں گا جو جلے گا وہ نہ حق ہوگا جو نہیں جلے گا وہ حق ہوگا دادی زمون کا کافر دادی په قرآن باندې ایمان هغه پاتې ته خو پته وه چې ما په دې بایبل باندې خو کیمیکل لګولي دي لیکن ما په ځان باندې خو کیمیکل نه دي لګولي بس دوی خپلې کې دوی پردی هغه مجلس نو تختیدو الله تبارک وتعالی دې زمونږ استاد د قرآن سره تعلق پیدا کی الله قرآن کې فرمایي وما بكم من نعمت فمن الله دا تاسو باندې چې څومره نعمتونه دي دا د الله هغه رب کائنات ته جانب ندي او بل دې وایي تعدوا نعمت الله لا تحصوها تاسو د الله د نعمتونو شمیر نشئ کولی د الله د یو نعمت شمیر نشئ کولی نعمتونه خو ډېر دي زمرګرو ته کله کله وایم تاسو وګورئ نعمتونه نه زه د خپل ذوق مطابق ویما کہ اللہ نعمت مفرد ویلے دے یو نعمت نشی شمیرلے د دې مفسرین حضرات معنا دا کوي چې تاسو د الله نعمتونه نشئ شمیرلې زویم تاسو د الله یو نعمت نشئ شمیرلې دا سترګې نعمت یې کړلې اس کې کیا کیا دیکھا کتنا دیکھا څه ستاره په کتلې دي څومره دې کتلې دي شمیرلې شي دا وګ نعمت ته څومره دې پیورې دي څه پیورې دي دا ته هر یو نعمت تاسو چوکا بهرحال زما غرض هغه په دې باندې موضوعونه بار خبره ده خو څومره نعمتونه چې دي د الله د جانب نه دي د یو نعمت شمیر ممکن نه دی خو الله قرآن کې اثباتول د یو نعمت کوي د هغې سره یو نعمت الله په بنده باندې نه ثباتي یو نعمت هغه ثباتي چې هغه صاحب قرآن تذکره کوي وایي لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم الله احسان کړی دی د احسان دا معنا دلته د من معنا عربي کې د من معنا پښتو کې اثباتول کیږي الله تاسو باندې اثباتول کوي د دې خبرې چې ما تاسو ته یو رسول عظیم الشان را لېږلی دی لقد من الله احسان کړی دی د احسان هغه اعلی درجه چې د پښتو کې د هغې نه تعبیر نشم کولی په مؤمنانو باندې اذ بعث فیهم رسولن کی تنوین د پاره د تعظیم د علما په باندې کویږي رسول عظیم الشان څومره عظیم الشان رسول دی چرته دا سوچ وکړل موت تر اوسه پورې خپل پیغمبر نه پیژندلې موت تر اوسه پورې خپل پیغمبر پیژندل نه دی دی وجنه خدا غ شکل خپلولو ته تیار نه ما خو لیکن د فرانسیسیانو شکل خپلولو ته سیمه تیار ما پرنچ کټینګ یال دراوه کنه او پلانا کټینګ دا وجه صدا وجه دا یو دل تبیګری مسلمان روړ دما چې کوم ناشته اثر اپاسوا او هغه ته وایي قسم دې زما په هغه باندې د خپل ځان نه زیات ګمان دی چې دا هغه د نبی عليه السلام سره زمانه زیات امینه خو لیکن بیا هم هغه شکل نه اختیار کړي وجه صدا ځکه د خپل پیغمبر تر اوسه پیژندل نه زه تراله خبر د خپل پیغمبر نه پیژندل تاسو دا عقیده د ټول ملګرو کړه چې په کائنات کې د الله تعالی نه بعد د ټولو نه ښایسته انسان د شکل صورت سره د سیرت په لحاظ سره هغه څوک
محمد صلی الله علیه وسلم دا خبره زړه کې ځان تکینه وا او بیا چې کله شیشه کې ځان ته ګوري نو وایي چې واقعا ما خدا ایمان دی چې په ټول کائنات کې هغه د ټولو نه ښایسته انسانونو بیا زما شکل د هغه په شان ولې نه دی خیال راغی که نه ځکه زما په تا باندې د ځان نه زیات ګمان دی چې ستا د هغه مینه د نبي علیه السلام ډېره زیاته ده خیال راغی که نه نو زمونږ او ستاسو خپل پیغمبر نه دی پېژندلی هغه پیغمبر